وګورئ ویډیو دا دوم ویډیو دغه د مخامخ شلون دی پیر غورځئ دغه وګورئ دغه ویني دغه دا مخامخ راغی دغه پولیس واسطه کنه دا شلون غورځئ استاد ایک ہی ہے نا دا کی حالات ہے وے کے سامنے اے سامنے پھیر کاٹ اے سامنے پھیر کاٹ رہے اے نا دے حالات نے اے چکادم پولیس اے وے کے سامنے وہاں رہے وے کے بندہ ہی ہے اے سامنے آ اے جلسہ کھلوتا ہی اے وے اے نیڑے نہیں جا رہے اے نیڑے والا کہ نہیں جا رہے پتہ نہیں کیوں نیڑے نہیں جا رہے دا وګورئ دغه ویني دغه پولیسان دي دغه جلسه ده دوی زندې نه ورځي دغه وګورئ دا مخامخ شلون ورغورځئ مگر زندې دی نه ورځي زندې نه ورځي دغه ویني دا غوټ ولاړ دی لاره بنده سو سره دغه مخامخ ویني دا روډ سره بلاک دا وګوره دغه نه ده دغه وګوره دغه ویني